امید ده چې تاسو به ټول خیر راځي. ټیم یو ډیر زیات نه زه کوم نو دا ونه اول به تاسو مطلب کم سرچ کې دی به دې به تاسو کپ کټ چې دا تاسو ولې کو نو د دې نه پس بیا تاسو دلته راشئ. دا ځینې دا ونه د اول کم دا لینک چې دی مطلب دا کم دا چې تاسو رالی په دې تاسو کلیک کړئ. د کلیک نه پس په تاسو ته مطلب دلته چې د ټیک ټاک کوم نیو ټرندز دي کنو په هغه باندې مطلب تاسو ځان ویډیو جوړو په دې کې ډیر شي به تاسو اوپن کې دا کنو کله دا اوپن نه دلته تاسو ته خو دا ځین دی دا اوپن چې کله اوپن کې تاسو ډیر شي دا غواړم چې اوس کوم نیو ټرند دی کنو زه په دې باندې مطلب دا چې کوم دی په دې باندې موږ ویډیو جوړم دا به کلیک کړئ. او دا نور زما چې کوم شارټ ویډیوګان تاسو ډایرکټ په ډسکرپشن کې لینک کې تاسو ډایرکټ دا غنه تللی شئ مطلب کو زما ویډیو نه ګورئ مطلب خو نه نو څه مسله به کې بیخي تاسو مطلب ډایرکټ دا لینک نه کلیک کوئ ډایرکټ مطلب مخ د تاسو ته شي. او ای بخیر لګره زما چینل نه سبسکرایب کوئ هغه مطلب تاسو مرزي ده او کو ویډیو خو خرانه نه پلیز یار لګ چینل خو سبسکرایب کوئ کنه یار سترګې مې پټوئ. نو دلته تاسو تاسو بټ دا خو دلته تاسو خپل پیک په اډ کې مطلب تاسو په کوم پیک باندې ویډیو جوړول غواړئ زما سره دلته سو پیک ته مطلب چې دا به زه اډ کوم په دې باندې زه ویډیو جوړوم نو بس دا پوره شو. بیا به نیکسټ وای نیکسټ